د پښتونخوا د کروندګرو د اسانتیا لپاره د پیښور زری پوهنتون د نوې دور د تقاضو سره سم ماشينري برابروي چې مقصد یې کروندګر په اقتصادي توګه خکول دي. ډاکټر محمد حنیف چې د پیښور زری پوهنتون د میکانیکل څانګې استاد دی وایي چې د یوې څېړنې وروسته یې د فلیټ پلیټ کلیکټر په نوم یو داسې ماشين جوړ کړی دی چې په هغه کې نه یوازې د اوبو ګرمولو عمل کیږي بلکې سبزیانې او میوې پکې هم اوچېدی شي. هغه بیا کروندګر په بدل موسم کې په ښه نرخ خرڅولی شي. ډاکټر محمد حنیف د دغه ماشين په هکله ډیوا نیوز ته وویل چې په اول وار دا ماشين جوړول کامیاب تجربه کړې ده او غواړي چې د دې ماشين جوړولو طریقې عام لوارانو ته هم وروخای چې کاروندګر یې په اسانه ترلاسه کړي. دوګان چې کوم دي د موږ اول کټ کوو منځل او په دې کې په دې ټریس کې کېخول اوس د کار د ډرایر چې د بده ته ګرمه هوا ورکی او د لوګان په دې کې پراتی او دینه بنمي اخوا کیږي او دا په دې کې ډرای کیږي. دا کم از کم یو ورځ مخښتې شي او زیاتو نه زیات 2 ورځې علي او دا کمپلیټ ډرای شي چې د کې کم نمي دغه دینوز یو موږ سره ډرای سلایسز راشي. د پوهنتون چارواکي وایي چې دوی د نوې ټکنالوژي په اساس جوړ شوی ماشينان باندې د صوبې د بیلابیلو سیمو کاروندګرو ته تربیه هم ورکړي او اوس کاروندګر جوګدي چې دغه ماشين د لارې خپل فصلونه خواندي کوي. د پوهنتون یا وزد کونکي انساکرن وای په دغه پروژه کې د مرستياله محققي په توګه کار کړی دی چې دوی پکې د اوبو د صفای یا د ګرمولو نظام هم برابر کړی دی. زمیندارانو ته د دې ټیکنالوژي باره کې وایو چونکه د موږ سره رینیوبل ټیکنالوژي دور دی نو موږ سره اکثر چې کم د فیول دی پټرولیم او د دې کمې دی نو هغه د وجه رینیوبل انرژي ټیکنالوژي داسې یو دا ټیکنالوژي دا چې د کې موږ سره لکه فار ایگزامپل دلته موږ زماج کم پروجیکټ ډیسیلینیشن اف واټر دی نو دا اوبه چې کمی دي دا مینلی چې کوم اوبه سکو پېښور کې یا نور چې کوم ریلیټډ ایریاز دي نو دا بیماریاں جوړي مختلف دغه کوي کنه ماشينري کوم دا یوز کو نو هغه ډیر زیات ډیمیج کاز کوي. نو زه د ډیسیلینیشن کوم نو هغه موږ سره داسې نور په ذریعہ سره کیږي چې هغه زموږ د ډیر زیات اسانه ده. د پښتونخوا په زیاترو غریزو سیمو کې میوه دانه او سبزیانې په زیات مقدار کې پیدا کیږي چې د زیات پیداوار له امله نرخونه په بازار کې کم وي نو کاروندګر د زیات ګټې نه محروم پاتې شي. خو اوس دغه کاروندګر دغه ماشين د لارې خپل سبزیانې او میوه اوچولی شي چې بیا یې په مناسب وخت په ښه نرخ خرڅولی شي. ملک وقاص، وایس اف امریکا، ډیوا نیوز، پیښور.